دا ملګر ملتونو د امنیت شورا د 15 لس غړو څخه 30 لس غړو هیوا دو نو د اسرایل او فلسطینيانو ترمن د اربن پریکړې لیک ته چې د امریکا متحده ایالاتونو د ولسمشر جو بایدن د خوا څخه چمتو شوې دي د تایید او تسیب رائے ورکړه خو روسي دغه پریکړې لیک ته ممتنی رائے وکړه دا په داس حال کې دي چې د روسي شمیرو پر اساس باندې یو وضعیت د اسرایلو او فلسطینیانو په جګړه کې د اسرایلو لخوا څه تر 15000 زیات ماشومان و جلسې ویدي خدي او سپرنجري هم د قربانیانو مهمه برخه تشکیل بیا امریکا په داسه وضعیت کې دغه پریکړلیک چمتو کړی دی چې تیرځلې د اوربند پریکړه وی ټوکړه نړي ولې ورته چوبتا په اسرایلو لخوا څه پر فلسطینیانو څه تیرېږي د حماس مجاهدت نړي ته پیغام ورکې دا وګړ نور مسایل د نن شپې په تودو خبرو کې درنول دون کو سلامونه ستړي ماشې تاسو ته د خبري ګوري زافر الدوله محمدي د همدې موضوع د چیرل لپاره را سره در درانه میلمانه دي د پهنتون استاد شفيق الله خاکسر صاحب همداشان ديني عالم حسيب الله حنفي صاحب او همداشان د دا سياسي چلو کارپو صديق الله منصور انصاري صاحب د باص درنو غډونوال ټول ستړي ماسي انصاري صاحب د حماس او اسرایلو ترمنځ وروستۍ نشته او بیا هم حالت د لاسګونه زره کسانو وشل کېدل یا ټپ کېدل یا ترخاور لاندې کېدل او اوس امریکا له خوا څهخه د قربان مسلې رامسته کول او بیا هم د ملګرو امنیت شورا له خوا څهخي غیر تر تسویب راي ورکول پر چمانه بسم الله الرحمن الرحیم تاسید رانو ملګرو همکارانو ټول معزز لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام لبدا مرغه د فلسطین غمیزه لنن او تو میاستونه بلکې د اسرایلو په نوم د یو تروریسټ او جنایتکار باند د تحمل وخت راپیل ده حغه وخت چې اسرائیل د نړۍ د ایسویانو اروپایي هیوادونو لکه جرمنی هتا روسیا او نور و ملکونو کې د دوی د په خوانو جنایات او تکبر او د انسانانو سره د بد چلن لامل وښاړل شو لکه لوکورنو وښتل شو وهل شو وټاکول شو هتا غڅت چې دوی جينوسايد وایي هېټلر ویل چې نه دا یعنې دوي ورته اصل وجنه وای مګر هېټلر ویل چې دا د دوی حق او چې دوی سره باید چې وی به خو یو ځای پرېدم ترڅو نړی پدی پوي شي چې داغه جنایتکار او تروریسټ يهودان څوک دي د نن موږ او تاسو ناتای جوینو او اورو لکه دا مرغه هغه څه چې پر غزا د څومیا سراهی سي تپل شي پدې کې یوازې دغه تروریسټ او جنایتکار سهیونستان ندی بلکې د دوی سره د جو بایدن په مشرۍ د امریکایي د متحده ایالاتاتو استخبارات د وی پاوز د اروپا ګنشمیر هوادونو استخبارات او پاوزونه او ناتو ولاړه د دې ترڅنګ د سويمېډیر هوادونه چې په نوم اسلامي دي مګر وینو چې په یو نه یو ډول د اسرایلو سره ولاړ دي دا غی سره هیڅ ډول بایکاټ نه لري حتی ډېری ور سره دا اوس هم سفارتیری کې لري سوداګری زی اړي کې لري دوی ته د وسلو د تیل او د بارود او د بمونو د انتقال په برخه کې د دوی کښټي او سمندري پورټونه یا بندرونه هوائي دګرونه استعماليږي فلهذا مونږ ویل شو چې د صحیحنستان او صحیحنستو جنایتکارو ترورستانو سره د اسلام په نوم یو شمیر تپل شوی تورستان او او, او حکومتونه هم شریک دي او د غربین نړۍ هغه هم ور سره شریک دي دا ټول هغه هیوا د ندي چې همیش د بشريت د دا ارزښتونو داوې دار دي د دا انسانيت د دا ارزښتونو داوې دار دي مګر وی نو چی دا اوس لن دا سکل د امریکای متحده ایالاتو کانګرس شپږ پنځوس میلیارډ ډالر دا غاليبا او که د دې د شاوخه د د خاره بودیجه پاس کړه د دې ترڅنګ به مونږ ورترالېږي چې ختي حالته پرتی دی په خلیج کې بمباره کېږي تر دې پورې چې 13 ورځې مواورې ده چې هغه سیمه کې چې د مهاجرینو پنغال یا کمپنه حالته حالته و... بریده برید شو او دا سی خودل شو چې سلور کسه يرغمل شوی صحيونستاني وېسته مګر حالته تر سلو ډیر فلسطینی کسان رسمي شمیره ونه خلک شیدان کړي او څومره ټاپيان کړي څومره ت바이 د کې ویل شو چې امریکایي ځواکونه او کمانډو هم شریک و دغه سي د هندي ځواکونو خبره کیږي دغه سي د پاکستاني ځواکونو خبره حتی کیږي تر تر دې پورې چیزین ویډیوګانې مونږ او تاسو په یوټیوب چینلو کې ګورو دغه چې د اسلام قلا ورته وي دغه د اسلامي اټوم بم خاوند هیواد چې نومي پاکستان دی ویل کیږي چې د دې هیوان جون هم حتی د اسرایلو په پا پاووس کې فعالیت لري او هلته جنایت تر سره کوي دغه مسایل ته کوم ګټه سوزیر شو د مستضعف مسلمانانو د بیگانه او به د فار مسلمانانو پر ضد د غ جنایات نه بخون کیدی د نسل وژنه ده د هلته د نسل لمن زولل او د يهودو سهیونستانو د ختي او د زمکی د غسپ شوی زمکی البته د غ دغستو اسرایلی حکومت چې پکې ده دا د عام د دا مسلمانانو غسپ شوی زمکی دي چې د فلسطین چې د اردن چې د مصر او د نور هیوادونو په مقابل کې ټول مسلمان نان غليدي د دې جرایاتو په وړاندې نهوازې مسلمانان بلکې د نړۍ ټول بشري ورورولي راپورټ شي د خپل حکومتونو غریوانونو ته لاس واچي خپل پارلمانونه ماکمه کی او لکه څنګه چې د جنوبي افریقي حکومت یا دولت شهر وکړو د ټوله نړۍ خلاف کاغه اسلامین نړۍ دا ک غربین نړۍ دا ک د بشر او بشریات داوداره او او د شوارونو سرن نړۍ دا د دې ټولو په خلاف دی راپورټ شو د حق نړۍ والی ماکمه ته د اسرایلی صهیونیستی ريجیم د رهبرانو په ما کومدا راکړه ماکه مه هم ضرورت وکړو د غوی د نیولو حکم وکړو اوس په دغه امنیت شورا چې نن دا قتنامه تصویب ای په دوی لازم ده چې په نړۍ فشار راوړي <تصفح> د نتنیاهو په ګډون د د جنگ کابینه د دغه جنایتکار ملګری <تصفح> ماکه ترا کش کی ترڅو د دوی غوناو د د پښینسانانو ځواکونه ما نه حنفی صاحب فلسطین کې سره وایندې او د اسرایلو ورستي برډونه تصویب یا نوي دن اړ دي چوبچا هم یو هغه مسله ده چې بربریا دي الحمدلله والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى صدق الله العظیم ولمدي سر كتاب ست محمدي سيب او قدر منو مل منو تعوذ من دي طولو تلویزیون طولو قدر منو اريدون كلدونكو السلامون عليك هلي وعليكم السلام په دې کې شک نشته چې د فلسطین قضیه د یو مذهبي اسلامي قضیه ده چې د ټول امت په هیڅ باندې موږ ټول <سؤال> مسلمانان د فلسطین خلکو سره او خصوصا د بیت المقدس او د مسجد اقصا تر څنګ ولاړ یو دا کوم یلغار چې سوي دی په فلسطین باندې دا بلکې په ټول امت اسلامي باندې ویلغار دی دا چې متاسفانه اسلامي امت نن هغه ایماني لهاس رځیف سوې دي او نسیکه ولې چې خپل مسلمانانو ترڅنګ ودریږي نو د دې موږ استاد خپل دي ایمان هغه ضعیفتي ا د چنن په داسې حالت کې قرار لرو په جهر باندې نن امریکا او دیغي چې کوم حواریون دي دا ټول دي اسرائیل ترڅنګ ودری در په خارت او باندې دغه مرسته وکړه لا اونان په fiziki ډول باندې په mali ډول باندې د اسرایل او تر سنگولار دی او د فلسطین مسلمانان وایجني او ټول د نړۍ تماشا کوي کله چې تر منګا دی بیت المقدس تاریخ غورو د خل خلافتی عثماني د سقوط نو ورسته دغه حالت شروع شووی خا ورځ هم د وژنې د جنگ ته ونده تقریبا د سلوکلونو زیات شو چې فلسطینی مسلمانانو باندې ظلم کیږي کی دغه خوره غصب شوي دغه خاورونه غصب شوي دغه وجل کیږي کی دغه قتل کیږي او نور نړۍ چي د تماشا کوي کچیرتا دی امریکا په سر باندې چي د اسرایل تر سنگ ولال دا باور کوي ک دی فلسطین تر سنگ دغه سیو اسلامي قوت تر سنگ ودریده لوي هیڅ کلمه دغه جرأت چانوي کړي چي نن د فلسطینان په دغه حالت کې قرار چي لری دغه سی حالت ته دی رسیدلی وای خو د دې مونږه استاد سود خپل ځیفتیا نتیجې د چينن په دغه حالت کې قرار نه لري په کله کې دي ټول مسلمانانو بلکې د مسلمانانو سوې مچ دي اسلامي اومه چې کم هغه رهبران ټاکلې سوي دي ټول هغه خپل د سیکولریزم ناو دغه شایرونه هغه خپل د دي شوقین دین او طبعا اسلامي هغه خوه تور لوی هغه په ډیره زیاته نهایت ضعیفه شوي دغه ډیر مختلف عوامل کوي لیکن د فلسطین دغه حالت چې د اوستران دی په داسې حالاتو کې د دې درلودل دایمنو تحصیل لپاره د ټولو اسلامي امت لپاره خپل یو د شرم خبره ده رزو دې ته چې پهواروار سره غټول حتی کفرې هیوادونه چې منګه په خوا په غرب باندې ګوت پرته کولا چې هغه هم نن ودریدل او د فلسطین حکومت د رسميت پیژندلو لپاره مخکې سوال یعنی تقریبا سلويخه د هیوادونه څخه زیات اروپي هیوادونه کې او سوئډن او چې فلسطین سره رسمي اړیکې درلودلې نو ټول هیوادونه دي سره رسمي اړیکې نه درلودلې او سر نارويش ولادت ور سره د واخل اسپانیاس ول او د رنگي حالیم سودغه هیوادونه مخکې سوال ژانده او بجانده او د دې تر څنګ نور هیوادونه مرامخ کې شو لی فلسطین تر څنګ درېدل چې تر اوسه پورې په تاریخ کې د دې کوم مثال نه درلوده یعنی دا دیږي کوم استاین نه د خوري دې دې خپل د اسلامي چې کوم هیوادونه دی په دنیا کې شتون لري دې لپاره یو شرب نه چې نن کفرې هیوادونه راځي خپل هغه یو سم لا تر لاته اما مسلمانانه مسلمانانه لري یعنی دغه واخ کی مسلمانانو ته په کار وچی په بین ملال شوره امنیت کې په دغه ځینو کې باید دې قوی خپل هغه خپل ورول خود لوي دغه حالت معنا کورابات خاک سر صاحب تاسو پرنګ باندې د غزي ورستی وزيات یا رفه هم ور سره یاد کو په فلسطین کې ورستی کړنه د اسرایلیانو نړی ته څو خوتل خپل سلامونه نه کې هله تاسو ته درنو لدن کو تاسو بهاس کې میلمانو حنفی سب وانصاری سب ته ټول تخنیکی امکانات وړاندې کوم الله دې تشکر له جوړ ساعت منو سي ارزم تاسو ته سوال په ارتباد باندې مخکې دش تاسو سوال په ارتباد راشو یوقور ملک مقدم مېرا به دا غو راځو کې چې کل جوبایډن دغه تر هوران دګه چې د سولې په نوم باندې چې منګبد حماس دل یو یعنی فلسطین او د اسرایل ترمن باندې منګیو اور باندې راマンス تاکو زداو ما چې ټول مسلمانان د پخلاص غونو ووري اغه تر هچې د امریکا د خوا جوړ شوې تاسو د څه فکر وکړل که شیطان تا تا شیطان یو شیطان چې تاسو ته وایي چې دا او کا او یا نه د شیطان خبرې منل د مسلمانانو فکر کوم دا به منل نه دی د چ مسلمانانی مني یا دا چې مونږ په باور کوو یا دا چې نړي په باور کوي د په ذاته خود کې د خپل شتبا ده ولې امریکا دا کار کوي bale دی باندې به پوه شو چې د دغه سول ته چې دغه د پروسي ته دومره کې د په ذاته خود کې یو بل برنامه ده دا. دا برنامه څه ده دیتابید موخ د قتکو تاسو کومه توجی وسې اسرایل چې کوم شدت بيګونا مظلوم فلسطینیانه په شاهادت ورسول کومه توجی زينه هودو اقدام پديوکو او تاغوا خو کو یاد اچي اعلانې ورکی یاد اچي په دنیا کې د یو, یو یو دول یو غواو چې د دې ظلم پر وړاندې باید سوږي زينه هودو را پاتې دو د د د د رشدت د دې ظلم چې وکړو اته غیر اسلامي ودن چې دوستان یاد وکړي سویډنو دوی لږ مونږه دا فلسطین پر رسمت پیژنو دلته جو بایدن او یا تن یا یاهوت ته د قناط ورکړي کته په دې شدت سره د بي ګناه مظلوم خلک وژنې تابه چې ورته ویل یانه ویل چې دا مظلوم دی نه دی خو یانه د مڼور دی لې چې تاسو په دومره شادت سردا کار کوي یانه دا دا ظلم دومره حتى رسیدلې چې ځینې هوادونه ته چې زمونګه مثلا اماصابه دي تاسو دا ظلم دا دا, دا تکبرم غندې او یو ډول اوغدي غسیږي د او فلسطین پر رسمت پیجنې بنن که تاسو دوسی ادامه ورکې ممکن ډیر هوادونه د پرسمت پیجنې چې دا په ذاته خود کې به تاسو چو ته zarar ده ته چې څومره جګړه کوي د فلسطین سره ا حماس را د یوڅه تا ته ګټو کې د تا ته zarar کوي راشد د فلسطینیانو ووجنه خلک نرمه ووجنه راشد لیک د سولې ته یو نوم به ورکو چې موږ سولکو مو اسلامي نړۍ ته هم یو دغه ورکو چې د ګور مونږ سولته دا کو مقابل ورکه مثلا سعید فلسطین یو سمو ادا تسکین بو کی ولی خپل برنامه مو بیا نرمه شروع او بیا بداده د جنایت سره کو ولی ظاهر کې به یو د شي چی استابد <متحدث> د جګړې لګره خاموشي بل خو چا خلک چې اوغډه ماندانه <متحدث> و فلستین به یوازې چې تاسو سره کومګي هغه پیژني فلستین په رسمت پیژندل دغه د رسمت پیژندل د پروسیه ومنګه تکنيکو تعلق به کو راکمه به کو یعنی د د سرعت مخه به ونیزو یعنی د فلستین د رسمت پیژندلو چې حق حقوق دي چې باید اسلامي نړي کفر نړي او ټول جهان باید او پیژني د دغه پروسی د وټرولو د پاره ماقد د سولټر انان لاندی یو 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 ظالمانه ترحبلو وړاندې کوي او غواړي د بلخوانه اغه د د د د د لاهي محکمه چې غواړي چې ظالمان جبران محکمه ترکشګي د دوی یو یوسف د دوی په دغه ورتور کیږي ګورمو خل تاسو له وک تاسو بینان نو داخلك مړ نيسي نو د دې لپاره دوی دغه د سول اصلا سول نه ده دا یو بل زجر ده دا, دا یو بل ظلم ده دا, دا یو بل جنایت ده ولې د سولې تر عنوان لاندې اغه څوک چې تطبیقوي چې شیطان امریکا ده bale اوس بیا هم اماغه اماغه موضوعه تکراسو پوسنی و زیات کې په غزا کې چروان دي دی دین لري ته څور وښوټل غزا کې د څروان دي چې اصلا په ټول د تاریخ د بشریت کې نه دي تیر شوی خ زبانه ظلم ده په معشوم ظلم ده په سپنګيري ظلم ده د د ملل متاهر ټول قوانين ده په هولاندي دي اسلامي قوانين ده په هولاندي دي, دي بشري قوانين ده ل... په هولاندي دي, دي. هیڅ دسي سال ته څه نشکاته لې چې هغه اصلا د بشريت یعنی اصلا یو کافر دي ته حاكم او قاضي ځنو واقعي چې دغه ظلم ده یو کافر د قزا کوي چې دغه ظلم ده کور دی به در ترجام ان ساري ساب دا پینځله 0.8 زیات ته ما شومان وبښل کېدل چې دقیق ارقام شاید تر دې هم زیات وي څه بیان کړل لکه مخکې چې وویل دي نهوازي د اسرایلو بلکې د امریکای او د غرب د جنایتکارو دولتونو د غوی د استخبارات او د غوی د استابلیشمنتونو لمخ هغه دروغجن نقاب پورته کړو چې ځانو نه د بشريت مدافعګان د بشارع د حقوق مدعفي ځنونه ګنل د انسانيت په دفاع کې هميش چغي او شوارونه ورکول او دوی دنیا ته داس خودله چې همدا د بشر دو حقوق نړیواله اعلامیه د چا هیوادونه تر شا ولاړ دي همدا د بشر دو حقوق ارزښتونه دي چې دوی مدافعي وازینی مدافعي او تر شا ولاړ دي مګر سازمانونه نه د حکومتونه د ملګری ملتونو د څه په اساس جوړ شوی ملګرو ملتونو سازمان د لومړی او دویم نړیوالي جګړې ب اساس د هغه بشري جنايات نو ورسته چې د بشريات قتل عام وکړو په د جاپان په يروشيما او ناګاساکي داتومی بمونو د استعمال نو ورسته چې آمريکي استعمال کړالته او د بشريات قتل عام وکړو د اروپا د ټولو خارونو د اکثریت برخو د ورنيده او د لسګونو مليونو انسانانو بي ګناه او بي دفاع انسانانو د وجنې نو ورسته چې څه د د شوروي د لينن او د استالين او د نورو غدارانو غد او جنایتکارو څه هم د اروپאי غدارانو غد او, او جنایتکارانو په لاسونو وژل شو او دا ټول لوی د سیسید انګریزا او د امریکایی تاسو کچیر د امریکایی د د د هغه کشف چې ویل کیږي کریستوف کولم کشف کړ مګر د امریکا په خووه هلته د ریډ انډینز په نوم خلک وسیږي دا هو سمستا د امریکای اصلي او سیدون کی هغه سره هندیان یا رید انډینز هغه بیچارهګان او قتلهم دغه دغه روپيان ورغله امریکه ده 10000 پوسی او د ژي د ژيړو وښتو والا دوی لاړه اولید امریکای د اصلي اوسیدونکو نسل ختم کړ هغه انسانانه وجل داد دو دوی په پا پاغه پا ریښو نطفه کین غختیدا نو مونږ او تاسو ویلی شو چې دا هغه بشري جنایتکاران دي چې فقط د بشر دو حقوق او د شعر نقاب په مخ ولول او دا نه قبل لري شو مکتد امریکای په خوانی تاریخ معلومات دینانم <سؤال> او دا غسی غرب هم سره ملګری او هغه اسلامي هوادونو کې چې کم د غرب تاله چټي ناستي کاغه مصر دی کاغه اردن دی کاغه عرب دی او کاغه جم دی دا ټول سره معلوم او بشريت به دوی سره په خپل ملکونو کې میساب کوي لکه د لوی لوی میلیونی مظاهری چې تاسو په واشنگټن کې ګوري په انګلستان کې ګوري په کاناډا کې ګوري په سوئس او په اروپا <سؤال> او په نورو هوادونو کې ګوري دغه خلک برا پروت <سؤال> دي د دوی غريوانو ته به د د د د هتکړی ان شاء الله راسی معنی حنفی صاحب په ملګرو ملتونو کې د امریکا متحده ایالاتونو از تاسو په دواره حماس او اسرائیل غاک کړی چې دا پلان لزنده او شرایط کوډلو پراته پیل کړي فکر کاوه چې ورته لا بایک به وي شي دغه کومه قتعام چې د و س جوړشوي د یا د صلح پنون باندې د بین د راخوانه د دې د جزئیات خوري نه دی ورکړی bale خو چې کسمر معلومات منګلرو د دې یو یو جز داده په سر کې چې شپګ مېشتي به د جنمل د دې دائمي او urban د لپاره یو لار جوړی چې دی... د غزي جوړول د سیران خوشي کول نوري برخت دي د جنګمنډي د دې شپګ مښتو په موده کې چې اس اسرائیلي ځواب کونه مبرته و زیل غزینه او بیرته بدغه کوم کن هم شروع کیږي لدی سره نوډه را په اشتهاد د دې جنگ خاتمه نخ کوي نه د دې موضوع حل د موضوع حل پر کار ده زما نظر دا ده زم چې هغه معذلت چې دی تقریبا د سلګونو کلونو را شروع ده د دې حل د په دغه طریقې سره نه د په کار څومره قربانيان ورکړلای شو د دې قرباني رنگ غ سپید راوړلایسي پەلستینيانو خپل پزړګونو ماشومان شهیدانو ورکرده د فلسطین خلکو خپل پزړګونو بی ګناه خلک چې دغه پکې وجلسول وسه په دومره ورې خبرې سره چې د احمد بیډن لخوا نه تاسیسو تفصیل شوې ده د قرباني باید هدارلرنه شي او مساله نه سي د دې باید زما په نظر باندې اسلامي خصوصا هغه هوادونه چې غادي سعودي عربستان دي او د دې تر څنګ دي خلیجی هوادونه غوړې قوي قوي هوادونه دي باید کینی او د دې لپاره یو یو داسي حل من ستراوړي چې دغه مساله ختم شي وسره اسرایلی با اسرایل باید په خپل حدود باندې پوه او فلسطینیانو تباعد خپل د خپل چې کوم دی جغرافیه دغه باد فلاس کې ورکلای شي کتر سو پر دغه د جغرافیه د مسله حلسوي نوي ترغيب پر دغه جنگ تش په دغه جنگبندۍ سره چېغه قلیل المدت یا کثیر المدت اوسيږي فدې سره د مازله نه حل کیږي او دا د دین ورستو کې د شه دینه لوی قرباني بیا وښتلایسي ځکه اسرائیل په دې باندې پويشل چې کما اغه ابتدایي مرحله د حماس را د جنگ په کې اسرائیل ترې نښان لسی دغه ورستې اغه نقصان اغه کاری شدت جگ د چنن په فلسطینیانو باندې شروع شوې ده لسري الله خوانه او په دغه ووس حالت کې چې دغه کم دی بايدن له خوانه دی امریکا له خوانه چې داکمه د صلح د قد... دغه جوړیږي د دې تر شا هم یو دقه وخت راکې خاص د دې وجه دغه چنن دی امریکانر ان د شرق نه له وخله تر غرب پورې په هره هیواد کې کار حتی غربي دی کفر هیوادونه دي دغه مسله اغه مظلومیت د فلسطینیانو ثابت شوی دی خلک راوتلی دي تاسو که تل چې حتی د تظاهرات اجازه ورډکل لپاره با امریکا کې پاغی چې سمره مشکلات مخې تراغلل یعنی د دغه حالت د اوس لپاره د کمزوري کول لپاره بایدن کوشش کوي چې دغه سولانه مر مخکې ترسو د خلکو زیات کم دغه افکار د دالک ضعیف کیږي معنا ښخسرص دغه پرکړلیک لټشوي په دغه ورسته هماس یو الامیه خبره کړله او وی بي ویل بي چې د امنیت شورا درایو حرکت کوي یوې اسراییلۍ ډیپلوماټي هم امنیت شورا ته ویل چې د دغه هیوا د ټولو يارغمال شویو د خوشي کولو په ګډون خپل اهداف ته رسیدي خبر دا ده چې اسرائيل هم یو دول یا په یو شکل باندې بخنه سره د امریکا د خوانه استفادہ کیږي د غوس کومنټر هچي د جو بايدن د طرف وسره وډل شي د پد اوت ملګري ملاتو نه دا سمو د مخ کې د ایتنیاهو سره د شریک شې ودا د غوي د کابينه کابينه سره شریک شويده خپل په فلسطین کې ځیني جنرالان د ته خپل حکومت انتخاب وکړ دا طرف د بلګي مونږه د حکومت ته تفرید یعنې هغه پوښيږي چې یو ډول مونږ استعمال شو اوس مونږ پني ملار کې پیخدل کیګو یانه دوی په دی پوه شوې دي چې موږ هم لکه دا د د شکار د شکارل شوی سپ په شان باندې موږ را وښکل شو د مظلوم خلکو مې نونو سره امریکا خپې واسي امریکا موږ خپل هدف تر لاسکو هدف داود امریکا او حمایت د امریکا چې دوی څنګه ولې د د د اسرایل د دفاع قات یانه یو صدا چې د اسلامي نړۍ اغه زور معلوم کو د دوی غی اتحاد معلوم کو او د اسلامي هوادون اغه غیرتیان معلوم алаغه بی غیرت امر مانو نو دوی ته وله معلومات دا وشه چې په اسلامي نړۍ کې د سیو غیرتی چې یودانا او دودانی د الحمدلله یودانز موږ په افغانستان کې چې مشر شیخ صاحب دا چې ورته وازیانه ویلي پرته نور هیڅ موږ دغه اسلامي یودونو کې لوی لوی قدرتونه خاتمونه لري ولیوم دا دوی دا د غیرت خپلونه خوده د مردانګي خپلونه خوده د خپل اسلامي ته قوت خپلونه خوده د مظلوم خلکو په دفاع کې هادیقل یو ټویټه مونږ او دا تر د پرېدا کچېر دا د اسلامي یوادو نه وی چې مونږ واقع مسلمان نه وږم مونږ مرونه دي ساده کړو په یو یو یو, یو, یو فور ورخه کیږي ورغ چې رسم مر مونږه فلسطین پر رسمت پیژنو ولی نه پیژنې ولی جواب شړی دي ولی جواب تاس پنه دی ولی جواب دا ده چې متأسف نه په اسلامي نه دی کې حاکمان د امریکا حلقه پکوش غلامان دي په استثنا الحمدلله افغانستان هغه یوډونه چ alternator په د زما کینه دی یا پام سايګي کینه دی یا خودي خودي دا ټول اکثره ته د دوه اسناد وګوري لیسانس وګوري ماسترۍ وګوري پی ای ای وګوري ټول په امریکا کې کړي په غارف کې کړي او د دوه اولادونو په باکګراوند وګوري ټول په امریکا وخت چې یو یو څوک زما په کور کې را لښوې زما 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 طالب زما د لاس روزري هم مجبور دې چې خپل زما د افکارو ته تاثیر لا نه بوي یعنی کوم اسلامي هوادونو کې چې حاكماندی په وخت را مننه وز دملو رو بیا درته را کړم د رانولډون کوس هم لانده د مله <متحدث> بیا هم خاراغلاست توري خبري خبرونه دوام لري مې را باندې خاګ سر سیف یعنی تاسو وایئ په دې وایي چې هغه هوادونه چې اسلامي دي او د دوی چاروکی ا تاسو لي بیک گراوند دی د غر پورې مربوطه دا خاصتا او ناخاصه د غوي غلامان د غوي مزدورانو په یو ډول نه یو ډول باني دي او هغه څوک چې نن دی نیمه ني هغه په یو اشاره باني دکټيکيږي او خاموشکيږي او څه عمل نشي کولای نه نه انصاري صاحب د دې پریکريک لټسوب روس ته په ملګرو ملتونو کې د فلسطین سفیر خبريالانو ته د پریکريک تسویب ادل په سم لور یوګاموبل فکر کوي چې په سم لور یوګام دي نو دو دو مسلې دي یو هغه څه دي چې د پریکللیک او د امنیت شورا د غړو نیت پورې اړه لري <تصفح> که چیرې دوی په دې پويښوي او عقل یې سره تر اغلې وي چې دا څه د دوی په حضور کې وشو د دوی ترسیوري لاندې وشو دا ستر بشري جنایت هو دا تاریخی جنایت هو او په دې جنایت کې دوی ټول تورن دي او زه انټرنیشي خلاصوې ا د دې د جبران خساره فتوګه په حقیقت کې لړشي د غزي نه د جګړې لمنټوله کې جنایتکار تروریسټ صحیحونستان ل غزي په زور او فشار او وباسي او وروسته د حق محکمه ته د نتنیا هو په غډون او هر هغه څوک چې په دې جګړه کې د دې جګړې په رهبرۍ کې شریکو هغه د حق محکمه ته ورورس پاري تر څو هغه د خپلو اعمالو سزا ويني پام پا no. پا دې پر کړلیک کپاتې سو امریکا څو وخت مخکې د د سولې او د ورباندي پر کړلیک وټوکړ نن څو شول چې دوی بیرته خپل د د سولې او ورباندي سکو پر کړلیک چمتو کړل لکه مخکې به چې اشاره وکړه د بشريت چې هر څومره هم د دغې سي غلام او اجير او غدارو د رهبرۍ لاندې راشي بیا هم هغه بشري ارزښتونه هغه بشري روح ولي انسانان سره ډیر نشي جلا کولې تاسو ولید په افغانستان کې تاسو د لزرو کسو مظاهره ولید د فلسطین د دعې ای په اړه هیڅ کلامونه نه لیدا او تر اوسه پوری یا خو اقدام نه ده شوی یا چا اجازه نه ورکړي مګر د سپین مانای گر چا پیرا په میاستو میاسو مظاهیره اوسوي کنه ا سرکونه بل کلا کلا کسی لا بونه چې راغلي د ټول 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 خارې نیولې هلته شپاورز مظاهيري هلته شپاورز يهود راپورت شو هغه د يهود د دومره ګیرو سره دا غ خپل نه قانون سره او وی ویلي چې دغه ساهیونستان دي د يهود نه دي د يهودیت دین هیڅ کله دای اجازه نه ورکې چې دغه جنایات د بشريت په ضد وشی دا یهود فارو پا پاکی راپورتاسو په پا امریکا کې راپورتاسو هم دغه د سهیونیستی رژیم په ځل کې راپورتاسو او تاسو دا... استفاور کړی د هغه خو د نورو مسایلو لپاره استفاور کړی هغه غدارترین او خیانتترین او جنایتکارترین یم دغه سړی و, و د و... بنی گاند پونو څوک و... دا خود د دوی خپل منځي شخړې او مسایل دي مګر هغه د یهود او خپل علما تاسو ونه لیدل چې پندګ سهیونیستی رژیم په پزلکی... ځل کې راپورټاسو په تلابيب کې راپورټاسو او بیا د جنایتکار سهیونیستي پولیس زی د خپل علما او ديني مشرانو په خپل لنګت ورتکدي او راغور زی وهې ټکې سپنګیر سپنګيري خلک د يهوددو مخالفتي ایصعانی په مقابل کې راپورټاسو د نړۍ کې بودایان او کهندوان او سکاکان او کوم مسلمانان ټول د فلسطین د دعایي او د غزي د بیچاره او بې دفاع بشريت د د د په وړاندې د جنایتو په مقابل کې راپورته شو په لندن کې د ملکه د مانای ګرځا پیرا تاسو مظاهره ونیل دي د روپا په نورو ملکونو کې په کاناډا کې د خلکو فشار دی د خلکو فشار د اوس د سیاسي لوبد چې امریکای کوي میاسمخ کې ته د فلکس کوي موضوع ویټو کوي او ستاسوパートナーان هم ویټو کوي او نن راپورته کوي تاسو ګورې چالت انتخاباته روان دي د ولسم شری انتخابات اولته د لوی ګوندونه دیموکراتانو دیموکرات او جمهورخوان راپورته شوې دي د فلسطین قضيه په ددي سبب کیږي چې د دیموکراتانو دغه جنایتکار نظام دغه جنایتکار بایدن د خپل وګورځوي اسیم خدای شرموال او وګورځیدل چې کله د سټیج نه خدای پاک وګورځي کله ویده کله نور نور کارونه په رسمي مجلس کې پکیږي نو موږ فکر کوو چې راتلونکو انتخابات د امریکای د فلسطین د قضیه په اساس د امریکای سنويش ټاکی بایدن او د ډیموکراټانو نظام به ختميږي الته په کانګریس الته په پا پارلمان الته جمهورری ریاست کې به د دوی مخالفین راځي او د دوی سره به حساب کوي نو دلته دوی غواريز د دینه د دی د سپوتوگا انتخاباتي کار وخه حنفي صاحب د ملګرو ملتونو کې د الجزائر سفیر د لمړني عربي هیوات په توګه باندې د عرب عقب په غړي په توګه باندې د امنیت شورا د راچونې سٹایلر او د جرمحالی او پایدون کې سولې پلار یو ګام بلللی په فلسطین کې چې چې کیږي اول د ټولو مسلمانانو بیا د گاونډیانو بیا د عرب مسؤلیت څه دی او دا شخص تایلی څه مره مهم دی زمو په نظر باندې دا اوس له ماحال چې کوم وقتانامه جوړیږي د صلح پنوم باندې دا مفيده نه ده بلکې دا به د فلسطین لپاره په zarar تمام شي سعید په اوس وخت کې د جنگبندي به و شي لکه پله وګمهاله مدته مشکل نه حل کیږي مشکل نه حل کیږي کی تر څو پوري یوداس قوت بین سترانه شي چې نه د منځګړی په تور باندې دغه معزاله د هیش لپاره ختمه کیږي تراقی پورې دغه مشکل حل کیدلی نشي پروندې سعودي عربستان وزیر خارجه هم دی امریکا دی وزیر خارجه سره پامیر ارتباط بنیاړي کوي دیو د ریحام کو شته ده خصوصا د اسلامي وادونو هم چې دغه مشکل که اوس لپاره باندې هلکیږي دغه جنگوندي کې د امریکا په زور باندې کې چې امریکا یو نغواړي خپل اسرائیل سره د لینکن سفرونه شروع کړی دي امداسي ده نو اوس وخت کې د امریکا له خوا نه په اسرائیل باندې فشار راځي او بیا په اسرائیل غره فکر کوم چې دوی بغاړه ورته تشه بالکل یې غندې اسرائیل او د ټول هرشي چې روان دي د امریکا هغه حماس ته پیغام څه وی کا چیرې غاړه کې شي جديدې مسلې ته زه ما په نظر باندې حماس په دغه لنمهاله حالت لپاره شاید دغه اومني دغه د جګمدي اومني لیکن دغه او مهاله لپاره دغه مسله حل کیږي نه دي حماس هم دغه فوجونه هم هغه د قرباني ته تیار دي د واست قرباني ټول ورکی هغه کسان شهیدان کیږي په دغه جنگ کې چې ډېر سخت مشکلات سره مخ دي لیکن دغه مهاله حالت دی, دی, حال دی مازله د حل لپاره هغه تیار دي چې جنگ وکړي نو زم ما په نظر باندې دي د اوسنۍ حالاتو کې چې د کم شې تر سره کیږي د یو فشار نتیجه د چې د کم صلح راځي کني د فشار نتیجه نوي د خلکو لخوا نه د ټوله دنیا په سطح باندې هیڅکله هم نه اسرائیل د تمدقیدل نه امریکا د خوشاله وچی د جګمدندي د مستراسي راځو دي تا چې کچه چerta منګه اسلامي نقطې نظر نه دي يهودو دغه کوم اهداف مطالعه کوه هغه تنه مربوط تر فلسطین پوري نه دي ګوري د ټولو مسلمانانو سره خلدي ارمستان خصوصا هغه يهودونه چې لبنان شو مصر شو د دې تر څنګ نورې يهودونه دی اردن شو داغه مسله د خواتره روانه د ودب ټولو تر غزيږي حتی تر سعودي عربستان پورې هم چې د محفوظ پاتې نشي کچیرتا اسلامي نقطې نظر نه تاریخ مطالعه کید يهود او اهداف ډير لړ ډير په غټه سره تړ باندې غواړي چې د دنیا په ټولو نفتی مالي زخيره باندې کنټرول حاصل کړي او تر دې حالت پورې د موافقه سم دي نن د ټولو دنیا غټي غټي کمپني دي په لاس کې لري ورلد بينګ دي په لاس کې لري دا د دنیا څومره غټ غټ اورګنایزیشن دي ټولو دی وه يهود او په لاس کې لري ام دغه طریقې سره وارځي دا ټول انسانيت د مون غلاموسيږي ټول انسانيت دا کوم فکر تفکر چې دوی په فرسی مې هسته تر نور لوړيو بالکل دوی نحن امناء الله واحد مونږ د خدای پاک محبوب ترين انساناني او مونږ د غي بچيانو او د نور خلک چې د ټول حيوانات غونتی دي نه بېد منکار وخل دا د پم دي عقیده او پم دي فلسفه باندې نو دوی و جنا کثیر ت مونږه مطالعه کو دي اسلامي نقطه نظر دی یو دیهودو دا کم اهداف مطالعه کو دا تنهم مربوط تر فلسطین اوس په خوي امدوغم را قوت رسیدلې تر دغه هدا پوری جنگو کی لیکن که فلسطین د خپلستان د خپلوان نوبت نور هوادونو دغه مساله وبې نور نور ته هم راغځيږي د دې وجه نه مسلمانانو ته په کار دي خصوصا بې عقل سر تراوري او دغه مساله چې خپل ځان ورداخل کيله که څنګه چې امریکا او دیغي نور کسان هغه د اسرایل تر څنګ نودري د دغه سي بې فلسطینیانو تر څنګ نودري کړه به خکسر دغه پریکړې لیک لومړی د می میاشته په یو ډیر شمه باندې را مخته شو او ویل کې چې اوسې د امنیت شورا کې ل راي تاوراندې کولو مخ کې ځنې تغییرات هم پکې راغلي دي لاغي اصلاحات او تحديث راي له غزي ترمن د وی حایل امنیتی سیمه درمنست کېدو له مخالفت د واشنگټن لاس اخیستل دي پکې شامل دي او اسرائیل پر همدې مسله باندې ټینګار کوي څو سوال یا څه شې و دي ملمانه فشار بولی تاسو ورته سوالي تا د ملمنو ټول نظریات په درناوي سره امنګ بای د دې فکر وروده کوي یو نا امریکام د نساده چې د یو څوک کسو د مظاهره په خاطر یا د یو څوک کسانو د فشار په خاطر باني خپل ټول بهرانه سیاست راو ګرځي ولی یو څوک کس ول د مظاهره کړي امریکام د نساده نه دا او نه د زېف هوا د چې خپل ملک یو دوه دري مظاهیرین شکان ټولره اصلی خبرز ما په نظر شخصي نظر مې دا ده احترام د دو نظریات دوستانو چې دوی په څو مواردو کې د ورزو کې دخل کړي یو د دوی انتخابات نږدې دي دوی مجبور دي دو انتخاباته ته توجه وکړي لکه څنګه چې جان ساري سې ویلي دلته نووس دوا احزاب غواړي خپل منځ کې دامدغه د دا دا موضوعاتو په نفع خپل استفاده وکړي دا یو موضوع یعنې دوی غواړي په انتخاب کې ځان مسروب کړي الګواړي دا جنگ له کنټرول کی چې دلته خپل هغه داخلي چارو ته دوی بیکاروسی دا یو <تصفح> دویم دغه د چين روسيا چې شرق ورته پاتيده او دغه هغه امریکایی شپل کال مثلا د تلته دوه رالو پاتې شو اشغال کړه د اوس دوی ته د فکر انګریزي دغه روسيا او چين هغه مونږ چې کوم سره مې گذريږه د اوس مونږ نه خوري ټوله یعنی په استلا کور آباد منګ اوس پکې اوسې کیږي دوی د دوی د سي وانګري نو بناند چين سره د روسي سره د مقابله په خاطر باندې دوی بيزانه بیکار کی د دوی موضوع <تصفح> د ریم موضوع دا د چې د اوکرين جګړه فشار د اوکرين جګړه دلته پیسې تارټیالری امریکا د غي مساریف ورکی نو دلته د روسي سره د مخابله په خاطر باندې دا بيزانہ بیکاره کی بل خوکه چیرته د مثلا لته په د اسرائیل ته حمایت کوي نو د اسرائیل ته هم ګوردا 850 ملیون مثلا دوی پیسې ورته دا کی دا مساریفات د دوی انتخابات او د دوی دلته د شرقي قطب جو سره جوړیږي نړی په دوهیم خطب دوه قطبونه ما تقسیمېږي دغه مسایل د دوی د بهرني سیاست او د دوی د داخلي منافی په خلاف روان دي او دا ورستر بل پروش کده چین پروش کده روسیا پروش کده اوکران مثلا د لاس اور کړي دا مسایل دلته د دوی مسارف غضاف مسارف افغانستان حکومت ولله نور مسارفات وي طرف پیدا شو نو دغه مسایل لپاره الته انتخاباته مسارف نو دغه ټول باعث لدی شي وي چې دوی د ماقت دولته لپاره پای پای با, با, با اسرایل باندې څه فشار را جې تا ځنګل کې سمو د کنټرول کوي دیوی خانه با اغه مخ کې چې ما ویل چې اغه په سړی ډول باندې د د فلسطین تر رسمت پیژندلو موضوع باندې کنټرول شي د بل خوا په تاسف لکه ځنګ ته په بیا دغه شی اشاتک په استلا او ته یا مثلا بیا بزان مثلا حمایت کوي خپل خواوې باندې د منسجم کوي تاس په دا کار کوي مونږ د خپل مسایل را دا کو کله چې انتخاباته شو بیا و تاسو کې بیا بیا باندې پروسه ګرځي ولی دا غین مخکې امریکا غواړي چې لکه ځام را کنه د هغې راجم کې د خپل داخلي مسایل لپاره دا او د مظاهره کول یا د فشار د مسایل فکر کوم امریکا ته د خپل د ملي منافو د بهرني سیاست پوره دي پوره کوي لکه مال دغه سيوسي ورته نو صف فکر نو کوم چې بدی مسایل باندې دوی زاده کړی نو دوی ته دغه مهم موضوع دي نو کچیر د دوی دغه مسایل نه راوګر دي دي دوی بیا د جنگ ته راځي ولیو نقطه ډیره مهمه ده کو دوی واقعیا غواړي چې د فلسطین او د اسرایلو مشکل حل کی ولي فلسطین په رسمي حکومت نه پیژني اول یعنی دوه په واقعي وادونو راځم مشکل راځم حل لارو کړم ان ساري سابڅکوال په کار دي د اسرایلو فلسطین د مسلې حل پڅک دي چې دایمي دلتاغه مسله راځي چې بیا د انې ختي ونه ګورو لکه چې څنګه تاس یو حنفي سبول چې د عثماني خلافت نورو سره د موضوع روانه ا آجله <سؤال> حلار وېدا و مګ د نړي په یو شمېر هوادونو د تركي پولیسو سره او <سؤال> په زينو نور همغغه وکړشي د سیمه هوادونو د غسي د افريقي او د اروپا غ خپلواکي وادونه لکد اوس اسپانيه او ايرلند او سويدن او دغه هوادونو چې د فلسطین دولت پر رسميت پیژندل په دوی همغغه وکړشي د نجات بخون کو اغه کاوتر په پتوګه د سولې کاوتر په پتوګه دوی هر هواد چې د دې دایي مدافعي دی او د دې جنایاتو مخالفت دی دوی 1355 کاوتر سپینر انکی او د خپل ولسمو مشران خیروختون کې خلک دا پدې کې کیني او لکه د کاوتر د وسیل په پتوګه پرواز وکیده ما نګده هوادونو نو په غزه ورکوسی اسرایلین لاس پلاس د غزېنه وښړي نو په دوی بیا څوک داس کوي او نه د دومره ملاتو سره څوک لاس او گریوان کیدې شي دا چې کله کوسی د مراستو بستیډیم وېسي ډاکټر اندم ځان سره بوزي سپینګيري د بوزي د هر دین او لومادن بوزي کغه یې سوین دی کغه بودایان دی کیندو مسلمان او نور دی دا چې کلال ته کوسی یو یو سپینا فضا برامست شي د وینو رنگ بلري شي دغه نورست د په اساسي مسایلو دغه د نړۍ سپینګيري سیاسي ديني مذهبي او او بشري مشران پریکل اوخړی د بشريت د ارزښتونو په اساس يهودو چې د فلسطین کمیزم کې په جبر او ظلم نیولې هلتې خارګوټي جوړ کړی يهودي د اروپا او د یوکرين او د جرمني او د نور نړی نه راوستل هلتې ورته کورونا ورکړي ديري هلتې د تابعیتونه د روسي او د امریکي او د نور ملکونو دی مګر دلته په غاصبانه شکل راغلي ديري وډانډي او د جنایتو د پاره خپل مرکزونه جوړ کړی دا باید بیر تخپل ملکونو ته وشل شي چې جرمنان دي چې روسان دی کو اوکراینیانو او ک نور دی کوم یهوچ په واقعیت سره د ماغي منطقي او سیم اصلي اوسیدونکو دی نکونه د ماغي او هغه دی میشید سه له دوست او خلکو پتوګا نه د جنایتکارو او دغه جنایتکاران چې هغه اصلي د فلسطین او د دې منطقي مدي د ټول باید وسرل شي او محکمه کور جواب حنفی سب د اسرایلو فلسطینیانو د مسلې د دایمي دا حل د دا پاره چا کبل پکارید دای حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دور کې کله چې بیت المقدس فتح شو نو د خپل تشریف ورو ډاملین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ نو په هغه وخت کې فیصله دا وشو چې يهودو ته د بیت المقدس او د ترڅنګ په دغه سیمو کې د یو سیدلو اجازه نسته تن تنه د رفت و آمد اجازه ورته ځکه چې چون کې د مذهبي لحاظ سره یو مقدس ځای دی هم د عیسایانو لپاره هم د يهوديان لپاره هم د مسلمانانو لپاره په دې اړه فتح نورستو دغه د ته تش د رفت آمد اجازه او بقید اوسیدلو اجازه ورته نما ځکه <applause> دغه جغرافیه د مسلمانانو مربوط کیږي چې کوم دی په فلسطین اصلي خلک دی او اصلي بچیان دي نو اوس هم کچیرتا د مازله خلکیږي په امغه اصول او بنیاټ سره چې فلسطینیانو تخپل جغرافیه په لاس کې ورکل شي او هود په هغه جینو باندې چې قابض دی غاصب دی لاغه جنو وشره لسی او بیا لاري نه ورستو کولای شي وسمنګو تاسو په دنیا کې اسلامي سازمانونه لرو دي لږه ترت ک کومه شي چې د منګريتوب تر مخکشي د اسرایل له خلانو دغه منګريتوب ته کوم هیوادونه دغه طرفدار دي دغه منګريتوب ته راشي او د دایمي حل لار لپاره کاروسی زوې ما چې په دا وخت کې د اوسنۍ غربان همیش زديد مخالفه مدغه جنگبندي دا چې دا د مشکل لاوک دی په سده حل کینه قسید جن قربانی غواړي جنگ کې مشکلات راځي جنگ کې تخریب راځي جنگ کې انسانان وژن کیږي لیکن جنگ بیا د حل لار هم جنگ ده موږ تاس په پاکستان کې ومولېد چې تر سو پري جنگونه سمريکان دې جنونه وتل تر سو پري قرباني مونږ نکله ترغه پري امریکان نه وتل قرباني وا چې دې غي نتیجه د غرب وتل چې موږ تاس وستي یو آزاد حیثیت سره خپل جنان خپل وطن کې د قسې فلسطینیان به هم قرباني ورکينو ازادي به تر لاسې کړي او د آزادۍ په قرباني او باندې راځي خدي موقت جگبنده لپار موقتي تور باندې کده مثلا شاتکی بیا د فلسطینین په قانونو قانونو مونږ وګورئ چې بیا موږ په قصې په ویدو کې رنگ باندې پراتی لکه څنګه چې مونږ لای لوی سويره پیدا سوي او دوی چې را پیدا سیودره او چرې فلستین مسلمانانو باندې ظلم شروع ده همدغه قصیبه ادامه لري او مسلمانان د خپل سرخام کی او بس د غلامي هغه زه هارونه د خپل ځان تواچي او بس ژوند د اخلاص او یا بچلې جنگ کی مبارزه به کیږي نو حل لار مې نه و زی بل کوم حل لار نشته کور غوات مله نه خاصه اوس په فلستین او اسرایل ترمنډ څکول په کار دی چلته یو دایمي صوبات ترمنځ تستیا یاو څه د دې چې زه خپل د فلسطینیانو مسولیت د یو د اسلامي نړۍ هیوادونو مسولیت اسلامی نړۍ هیوادونو بیرته کارو کې یاو کو واقعیا غاړي چې د خپل مسلمانانو ورو سره هم دردوي و کې درې کار دی یاو دا چې د اسرایلو اکثره هیوادونو کې سفارتونه شته په یواز د غوي د فلار یا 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 د نیکرو سفارتونه چې د امریکا دی د امریکا سفارتونه دیوتوري واقعن چورتا دوی غواړي چې دغه مسلمانان د ازمنګرونه دی او از امریکای د داو د دا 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 پ پ پ بدکته باندې اسرائیلي وجني نو دا نرتوب او د غیرت وکي د امریکا سفارتونه دی اوټړي دا یو دویم رسمن واځي په تحریری ډول یا شفاهي ډول باندې دی فلسطین پر رسمت پیژني ولی ویریګي جنګ د اسرایل او د فلسطین او د امریکا دا او او ويره دلته په اسلامي نړي کې دا ویژه فلسطین وی او هغه چنه پیژنه خو به لخر دامون چې وای شي امریکا دي او اسرایل دي د فلسطین پر نسبت ویجن ولي خپل اسلامي هوادونه شي ولي تاسو نه پیژنه اسلامي هوادونه ولي پرسمیت نه پیژنه اسلامي غیرت پکې نشته فلاند کې درته وایمه غیرت پکې نشته ما درته وران دی مېله او بل دریم کار دادا دا. چې اسلامي نړۍ کې چې فصل دې انتخابات کېږي ځمادي ټول مسلمانان نه اله دادہ تاسو ګوري هغه چاته چې راي ورکوږي چې تحصیلات په غر کې کړیو او د مذهبي کس نو دی بغیرته راي ورنکې چې مذهبي کس نو او د دوه بیکګراوند د اسناد بغیر به او غوغه غړ کنه غړ دغه غربي او تابعیت کې دا یو ملحوظات ساتي بینه کوم مذهبي کس او او د یو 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 اسناده د خپل ملک او یا د څنګه د ام سايد اسلامي ودو د ترای ورکي دا خلکوله شي نه به امریکا پر ولري او نه د بلچا پر ول بل مسولیت راځي د خپل د فلسطین خلکو ته شي دوی به چوي <تصفح> هر سړی به خپل کور وساتل شي زوس د افغانان په داسیو بد واقتصادي کې د ځینې حمایت فلستین نه مشم کوله په یو ډول او مو ته د مسولیتوم تر یواد نه راځي کی ځکه مونږ یو ډیر نوې د جګړې نه راوتل یو مونږ مشکلات مونږ خپل ډیر دي دی. هغه یو ودونه چې لوې ودونه د یوته مسولیت ډیر راځي کی او خپل د فلستین خلک کده فلستین خلک غوړیځ د افغانانو په سیربانې آزادانه ژوند کی دوی د قرباني ورکی دوی د شهادت همني دوی دي ګونتنامو اومني دوی دي زنجيرونو اومني دوی دي د اسلامي مارث پسیرباني ځان باندې مشکلات اومني مشقتونه دي اومني دوی دو بیازادي ته لاس کوله شي او کنه دسي دا دا مسایل ته نشي راځي کېدلای بیان زایم چې دین نشي ځان مخ وښنه یې نه چغلامي به اومنه بهتره بی حداقل بي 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 دا خو په شرمانده ټاول باندې خو وچل کېګنه نو که غواړي چې قاتیا نه کارو کی خپل ازادي ته لاس کی باید ګونتناو اومني زندان اومني ظلم اومني قتلونه او شهادتونه دا شنه چاونه کوملتون هغه بیا برینده دي لکه د افغانستان په سرونو کدان شغه مل بیان ټول عمر به وجل کیږي نزوای مچ داغینه بیا په یو ور وجل شیداو به بهتري فکر کوی د دې وخت اوس را رسیدلې دي چې فلسطینیان دا ټولونه مقرار رسیدلې وی ک نوی موږ مسلمانان او فلسطینیان مسلمانان دي د احکام شرعی دي ورته چې څوک ستا په ملک باندې ظلم کوي تعرض کوي اشغال کوي حق لري او بل د فلسطین د خلکو جهاد مشروع ده ګور په اسلام کې مولوي صاحب مولوي صاحب نهسته هغه وخت چې تابانه جهاد فرسکیږي چې ستا ملک اشغال وي وخت چې ستا ملک اشغال ده نو څه چې د اثر دزمه کې وسنه نه ده دزمه کې سر لاندې دزمه کې لاندې حدا نو تاسو وخت بیا جهاد کې څو وخت بیا دا د اسلام حکومت به څو وخت پزانم نه وخت چې ستا ملک سر پر تخته پورته زي اسرایل ښه ده بود زي نو په باده دین دا ژوند څه معنا لري وس مسلمان ته خدا دنیا خوښه ته زندان ده ماته شخصن د مسلمان په صفت باندې دنیا خو ماته زندان کوي زما په ملک باندې سو کې اشغال کوي زه جهاد نه کوم زه فکر کوم دا زه بي غيره تم زما کدوې چې غواړي چې ازادي ترلاسه کړي نو دوی دی کورسندانو پزانو دو دو نه پزانومي دوی دی شاهدتون نه پزانومي او دوی دی پزانومي استشاهده و مني د نره غوند کې الته نشو رسیدلې امریکا په سفارتونه دی وکی د امریکا دوی د اهمیان خو راغله مننه مېرباني پر افغانستان کې د زرتر زراد فلسطین سفارت بلته فلسطین خلکو ته وسپارل شي او په فلسطین کې د افغانستان رسمي نمائندګي او سفارت دی د باستر نو ګډنواله تاسو ټول یو انړی مننه کوم وات درنوري د کله تاسو خپل ټول همکارانو په مننه سره از مشتننه په تودې خبرې په همدې ځای پاتورئ تر بیا د خدای په نام